در اوج کشتخون روزمره، هیئت افغانستان وارد دور دوم مذاکرات صلح با طالبان می شود. افغان ولس د سولې خبرو له دې پړاوه څه غوښتنې لري؟ سلامونه جوړ تازه آزاد جرګې ته ستړي مشئ. زه شازیه حیا یم. مولوی عطاالرحمن سلیم معاون شورای عالی مصالحه ملی افغانستان، بانو حبیبه سرابی عضو هیئت مذاکره کننده جمهوری اسلامی افغانستان در دوحه، جنرال شیر محمد کریمی لویدریستیز پیشین وزارت دفاع ملی افغانستان در برابر نزدیک به 50 تن از اشتراک کننده ها قرار دارند که از گوشه و کنار افغانستان به گونه مستقیم به این استودیوی ویژه رادیو تلویزیون ملی افغانستان وصل هستند. ساختار برنامه ما با حفظ توصیه های وزارت صحت عامه به ویژه شستن مرتب دستان و فاصله اجتماعی مد نظر گرفته شده. جرگه آزاد را با پرسش از اشتراک کننده ها آغاز می کنیم و در مقابل ما تصویر کوچک از افغانستان قرار دارد و می بینیم که او از کجا سوال دارند. به هرات میریم، از بانو فریبا صدیقی که چادر سرخ بر سر دارند مشنویم. بانو صدیقی بفرمایید. سوال من از میهمانان برنامه اینه که شما تفاوت دور اول مذاکرات را با دور دوم که قرار است در 2 روز دیگر برگزار شود در چی می‌بینید؟ ډیره زیاته مننه. له هرات ځو پکتیا ولایت له ښاغلي اجمل مسعودزي نه اورو. مسعودزی صاحب تر شا مو د افغانستان نقشه ده، تاسې مهرباني وکړئ. پوښتنه په دې ډول ده، په بین الافغاني مذاکراتو کې د ولس لویه اندېښنه دا ده چې دواړه خواو له ولس سره مشوره نه ده کړې. خلک په دې نه دي خبر چې د دوی او هېواد په سرنوشت باندې څه تېرېږي. نو که چیرې ولس په دې خبرو کې شریک نشي، د مذاکراتو پایله به څه وي؟ ډیره زیاته مننه. بانو سرابی، میخوایم که جواب سوال اول از شما بشنویم. تفاوت بین دور اول مذاکرات با دور دوم چی خود؟ در رابطه با سوال خواهر عزیز ما فریبا صدیقی، در دور اول مذاکرات ما روی طرز العمل یا اصول رفتاری که چگونه داخل مذاکره شویم، با کدام شیوه ها و کدام موارد در جریان مذاکره در نظر بگیریم، روی از این موضوع بحث کردیم. دور دوم ما مستقیما روی آژاندا داخل میشیم، اما یک تفاوت هم وجود داره که ما یک کم نسبت به طالبان شناخت خوبتر حاصل کردیم. در دور اول یک تعداد ما شاید او شناخت کافی را از طالبان نداشتیم، مگر در دور دوم ما با یک شناخت خوبتر میریم وارد مذاکره میشیم و مستقیما روی آژاندا بحث میکنیم. امی فرق بسیار مهمش است که ما مستقیما روی آژاندا بحث میکنیم. بله، کریمی صاحب مستقیما پوښتنه له تاسو وسوله او په دې اړه بیا زه د سلیم صاحب نظر هم غواړم. نیوکه په دې وه چې د سولې خبرو په تړاو له افغان ولس سره مشورې نه کیږي. نو کله چې مشوره نه کیږي او دوی داسې بې خبره دي، دغه خبرې به بیا پایلې ورکړي؟ نه تنها بین المللي مذاکرات بلکې په کور دننه کورنیو موضوعاتو باندې که چیرې ملت خلک عام خلک خبر نه وي، نو د حکومت موجودیت، د حکومت نقش یا د مخالف لوري نقش به داسې وي چې هغه به تل په مخاصمت کې قرار ولري. دلته تصمیم د هیوادوالو په لاس کې دی. د وطن سرنوشت د ملت خلک جوړوي، نه اردو، نه حکومت، نه طالب، بلکې سرنوشت د خلکو په لاس کې دی. بناً که چیرې موږ غواړو چې منتخب حکومت چې موږ خپله رای ورکړي دي هغه حمایه کړی شو، موږ د دوی په تصمیمونو، د دوی په پریکړو او د دوی په اجرااتو باید خبر اوسو. همدارنګه د آینده پلانونه چې دوی لري، که د سولې په ارتباط وي یا د نورو مسایلو په ارتباط وي چې هغه ملي اړخونه ولري، په هغې باندې باید خلک خبر وي. د خلکو ملاتړ، د خلکو پشتوانه د حکومت د موافقت لپاره اساسي ټکی دی. نو که چیرې خلک په تیاره کې پاتې شي، د حکومت پریکړې به نیمګړې وي او دوی به په خپلو پریکړو کې هغه څه چې غوښتنه کیږي ناکامه به وي.
سبا که لویه جرګه کیږي، سبا که خلک ټولیږي نظر ورکوي، نو که چیرې دوی په تاریکي کې قرار ولري خبر نه وي، د دوی نظر به هم داسې نظر وي چې هغه به حکومت ته په ګټه نه وي. مننه کریمی صاحب. مهدی از دایکندی میشنویم از آقای مهدی. به نظر من اونا در ولایت دایکندی دکاندار هستند و دکان دارند. مهدی صاحب شما بفرمایید. و سوالت من این است که دور اول مذاکرات با همه مشکلات ها و چالش های خود گذشت و هیچ نتیجه با مردم همتان شریک نشده. و سوال من این است که موانع و چالش های عمده دور دو مذاکرات چی هست و چی خواهد؟ سیست. بسیار زیاد تشکر. لوگر تبلار سو در افغانستان یو لنعامنو ولایتونو څخه حکیم الله لوگر ولایت کې چې فکر کوم تاسې هلته خیاطي کوئ او خیاط یاستئ. ښاغلی حکیم الله مهرباني وکئ. زما پوښتنه خو په دې ډول ده چون دا د ټول ولس غوښتنه ده دغه کوم مرکچی پلاوی چې په دوحه کې قرار لري او هلته مذاکرات کوي نو دلته اوس د ولس غوښتنه له دغه مرکچی پلاوي څخه زمونږ دا ده چې په دوحه کې هره پریکړه هره مشوره چې کیږي او هره پلان یا عملي کیږي نو دا باید د ولس سره په دویم پلان کې شریک شي. یعنی په دې معنا په لومړی کې چې کوم دا الته دغه خبرې چې کومې سوي له ولس سره نه دي شریکې سوي، یعنی پټې و مدغم ساتل سوي. مننه. کور ودن شکایت در مورد ازی بود که در دور اول هر چی که در دوحه میگذشت مردم بیخبر میماندن، با مردم مشوره نمیشه و حال در دور دوم چی تضمین میدین که تمام پیشرفت ها و موانع و گپ ها که در دوحه صورت میگیره او را شما با مردم شریک میسازین؟ و مهدی صاحب در مورد موانع صحبت کرد که در دور دوم موانع چی خواهد بود؟ من فکر میکنم از طریق میدیا، از طریق مطبوعات آنچه را که ایجاب میکرد چه توسط تیم مذاکراتی که کمیسیون مشخصی را داشتن در رابطه با شریک سازی موضوعاتی که تا هنوز ما پیش آمده ایم شریک ساخته شده و چه از طریقای مختلف دیگه. به طور مثال ما در قدم اول قبل از اینکه به مذاکره بریم ما لوی جرگه مشورتی را داشتیم که تقریبا موضوعات اساسی و موضوعات کلی با مردم شریک ساخته شد، تصامیم از مردم نظرخواهی شد. همچنان با اقشار مختلف جامعه نشستایی را هم ما از طریق شورای عالی مصالحه داشتیم، هم از طریق تیم مذاکراتی داشتیم و هم از طریق وزارت دولت در امور صلح داشتیم. همچنان ویتیسی هایی که ما برگزار کردیم تقریبا با 8-9 ولایت ما ویتیسی داشتیم که از یک طرف دوستای ما اعضای تیم مذاکراتی در قطر، از طرف دیگه هم شورای عالی مصالحه و یک نماینده هم از ارگانهای محل می بود و دوستای ما از وزارت دولت در امور صلح با رهبری ولایت با شوراهای ولایتی ولایات آنچه که در دوحه میگذشت او را شریک می ساختن. علاوه به او هیئت‌های را ما اجالتا موظف ساختیم. فکر میکنم فعلا هیئت موظف ما در کنر هستن که رفتین توسط سوالات از مردم نظرخواهی بکنن که ما در همین مرحله داریم، به خاطر پیشبرد این مرحله شما چه توصیه میکنین، چه مشوره میدین که ما با پیش برویم. و از همه مهمتر است که تا فعلا ما نرسیدیم به یک موضوع مشخصی که روی از اون ما مشوره مردم خود داشته باشیم که تبعیض باید از فرموده جناب کریمی صاحب که به اون مرحله برسیم حتما او کارو میکنیم. تا هنوز روی طرز العمل کار شد. طرز العمل یک گپ کلی است، معمولا به جزئیاتش آدم رفتن نمیتونه تا جایی که ایجاب میکنه مشوره صورت گیره، بیشتر از اون فکر نکنم مناسب باشه. حالی که هیئت ما بخیر تشریف میبرن به دوحه روی موضوعات که بحث صورت بگیره به خاطر پیشبرد بحث که در این موضوع چه شود در این موضوع چه نشود شاید اما شکل مشوره را تغییر بدیم و با جزئیات وارد شویم با مردم خود. مطمئنا آنچه که مسلم است که در تمام جزئیات و در تمام موارد هر پیشرفتی را که داشته باشیم، هر انکشافی را که ان شاء الله خواهد داشتیم، امیدوار هستم که انکشاف داشته باشیم، چون ما متاسفانه فرصت های زیادی را از دست دادیم. نباید فرصت های بعدی را از دست بدیم و این فرصت ها به مو اندازه که به ما مهم است، به مردم افغانستان مهم است، به مو اندازه من فکر میکنم که او فرصت ها برای طالبان هم مهم است که باید از این فرصت ها استفاده بکنن. پس بنان در این راستا هر پیشرفتی را که داشتیم مطمئنا هم از طریق رسانه ها، هم از طریق نهادهای دولتی، هم از طریق نهادهای مربوط به جامعه مدنی و هم از طریق نظرخواهی های را که هیئت‌های ما ولایت با ولایت خود رفتن نظرخواهی خود کردیم. ان شاء الله ما وعده میدم که با مردم خود او را شریک خواهد ساختیم. در مورد موانع چی موانع
وجود من خواهد فکر داشت؟ میکنم که طبعا ضرورت داره امی به خاطر اعتماد سازی ما ضرورت داریم به ای که یکی از موانع امی بود که درک یکدیگر، یکی از موانعی بود که در نظر نگرفتن شرایط عینی جامعه افغانستان، یکی از موانع امی است که وضعیت کشور یا حالات کشور آدم که نادیده بگیره مطمئنا برمیخوره به آن چیزی برمیخوره که مردم ما انتظار از او طبعا نمی داشته باشه. به جزئیاتش طبعا نمیریم. من امیدوار هستم، مطمئن هستم که او موانع را طوری که ما درک کردیم تحریک طالبان هم او را درک بکنن، طوری که ما تصمیم به داریم که عبور بکنیم از او موانع و از او چالش ها، برسیم به فرصت ها. مطمئن هستم که او میره درک خواهد کردن و همه با هم به پیش خواهد رفتیم. تشکر. یک سوال دیگر را میگیریم از فرا. دکتر صاحب عبدالرزاق، کوچ سرخ هم شما شیشتین، زیاد دستان بالا کردین. دکتر صاحب شما بفرمایید. خواهش است که کوتاه بفرمایید. دکتر صاحب عبدالرزاق، سوال من متوجه شورای عالی صلح جمهوریت و امارت هستند. هر دو جنا متوجه هر دو جنا هستند. طوری که چندین ماه می شود که ما پروسه صلح را پروسهش دنبال میکنیم توسط امریکایی ها و طالبان و افغانستان. به نظر می رسد که صلح افغانستان چند کلید دارد که یک کلید آن نزد کاخ سفید و وزارت خارجه امریکاست و یک کلید نزد کانگرس امریکاست و کلید دیگه نزد کشورهای منطقه و فرامنطقوی که در جنگ و صلح افغانستان نقش دارند و مردم و حکومت افغانستان نقش کلیدی و خاصی در این راستا ندارند. پیشنهاد ما است به شورای عالی صلح که در این تیم مذاکرات صلح که چندین ماه در قطر ادامه داشتند کدام دستاوردی نداشتند، فقط هر عضوی را اظهار میکنند که ما با طالبان آشنایی پیدا کردیم، شناخت پیدا کردیم، در حالی که طالبان یک تحریکی هستند، یک کتله عظیمی از افغانستان هستند، 5 سال حکومت کردند. باید در این تیم شخصیت‌ها تغییر بکنند دیگه. این نباید میراثی شود به مربوط به احزاب و گروه و زبان‌ها شود. سر این مسئله بحث میکنیم دکتر صاحب محترم. از لحاظ فقهی ببخشید باید یک تیمی باشه که هم از لحاظ فقهی بتونه طالب قناعت بده، هم از لحاظ سیاسی و هم از لحاظ نظامی. یک سوال دیگر هم میگیریم از فرا رفته به فاریاب، از آقای بلال میشنویم. سوال من از مهمانان برنامه این است که از نظر شما اگر دور دوم مذاکرات صلح افغانستان به یک نتیجه مثبت نرسد سرنوشت افغانستان چه خواهد شد؟ بله بسیار زیاد تشکر. بانو سرابی شما بفرمایید. ما به این آرزو به دوحه میریم تا مذاکرات نتیجه بده. بدون شک که در تمام روند صلح در دنیا این اتفاق افتیده که گاهی می روند نتیجه میته گاهی نمیته، اما ما بسیار زیاد مطمئن هستیم. به خاطر چی مطمئن هستیم و خوشبین هستیم؟ ای که هر دو طرف میخواین که مذاکره باید ادامه پیدا کنه. یک دلیل دوم که کشورهای منطقه هم ما را همکاری میکنن و دلیل سومی است که کشورهای جهان فعلا به پروسه صلح افغانستان باور دارند و مردم افغانستان بالاتر از اون مردم افغانستان واقعا دیگه از جنگ خسته شدن. 14 جنگ، بالاتر از 14 جنگ روح و روان مردم واقعا آسیب رسانده. پس به این دلیل است که ما میخواهیم با یک خوشبینی میریم که این پروسه به موفقیت برسه و روی از این موضوع که چه اتفاق افتید خوبتر است که گپ نزنیم تا ای که ما با یک خوشبینی حرکت کنیم. در رابطه با مسائل مطبوعات، بله مطبوعات موانع که در دور دوم موانع چی خواد بودند و دستاورد دور اولتان چی بود؟ دستاورد دور اول برادر محترم دکتر صاحب گفتن که ما از طالبان شناخت پیدا کردیم. به نظر من این گپ ساده نیست. یک چیزی است که ما طالب در میدان جنگ دیدیم، با تفنگش دیدیم، با مسائل جنگی. یک چیزی که طالب ما از نزدیک میبینیم، با او صحبت میکنیم، گفتگو میکنیم و امور روانش بهتر درک میکنیم. این بسیار تفاوت داره. یک مسائل دیگه که در مذاکره هیچ وقت تصور نداشت
نداشته باشیم که امروز اگه شروع کردیم فردا پس فردا تا یک هفته خلاص میشه. روی حتی کلمات ساعت ها بحث میشه، روی بعضی از جملات به هفته ها بحث میشه. به این خاطر ما نمیتونیم بگوییم که دستاورد نداشتیم. در پالوی ازی که طالب شناختیم ما یک مسئله محتوایی که داخل یک موضوع ساختاری شده بود، این ما رویش بحث کردیم و تونستیم به یک تفاهم برسیم. این تفاهم رسیدن یک دستاورد است. و در رابطه با موضوع مطبوعات و ای که مردم در جریان قرار بگیره، علاوه بر آقای نادری که رئیس کمیته مطبوعات هستند، خانم ناجیه انوری همیشه با مطبوعات در تماس هستند و وقتا فوقتا مسائلی که در اونجا میگذره کوشش میکنه که به سهم مردم افغانستان و هموطنان ما برسه. اما میخوایم یک نکته را تاکید کنیم که ما تمام موضوعات نمیتونیم از داخل میز مذاکره به مردم برسانیم. به خاطر چی؟ اتو نیست که موضوع خدا نخواسته بین میز مذاکره و مردم بی‌اعتمادی وجود داره. این به خاطر خوب پیش رفتن پروسه مذاکره است. اگر هر موضوع به بیرون کشانده شود، اصول مذاکره در تمام دنیا ایجاب میکنه که بسیاری موضوعات در داخل میز مذاکره یا در اتاق مذاکره باقی میمونه. در بعضی از مذاکرات در دنیا حتی تیم مذاکراتی رو در یک جای دور میبرن که دسترسی به هیچ چیز نداشته باشه، نه به مطبوعات نه به افراد دیگه، تا اینا بتونن بین خود بشینن موضوعات حل و فصل کنن. یک موضوع بسیار مهم بود. در رابطه با تغییر، ما شخصیت‌های دینی داریم خوشبختانه در تیم مذاکراتی، ما شخصیت‌های سیاسی بسیار قوی داریم در داخل تیم مذاکراتی و در این مدت یک تجربه بسیار خوب به دست آوردن. پس به این اساس میشه که از اینا استفاده کرد. و یک تشویش و نگرانی بود که در دور دوم موانع چیکار؟ موانع، البته ما کدام مانع جدی را نمیبینیم. چالشی که وجود داره است که آتش بس چون خواست تمام مردم افغانستان است، از ما در صدر آجندا قرار داره، مگر از طالبا در آخر آجندا قرار داره. آوردن این فاصله را ما باید نزدیک بسازیم. یعنی فاصله را نزدیک کردن این خودش یک چالش است که در اثر گفتگو باز دکتر صاحب محترم خواهد گفت که شما چقدر وقت سپری میکنین. اینمی فاصله را کم کردن امکان داره چندین ماه را در بر بگیره. مثالش گفتم. شما شنونده و بیننده جرگه آزاد، برنامه مشترک BBC و رادیو تلویزیون ملی افغانستان هستید. خب باز هم میبینیم که کیو از کجا سوال دارن. خب از بانو کیهانه میشنویم. بانو کیهانه شما بفرمایید. سوال ما این بود که در دور دوم مذاکرات حکومت آماده از دست دادن کدام ارزش است؟ یک، جمهوریت، دوم دموکراسی و سوم تعدیل قانون اساسی. تشکر. یک سوال دیگر را میگیریم. یا بله پختنه بم رواخلو خوست ولایت بلارسو او لخاغلی جمعه همدرد نباورو خوست ولایت کې همدرد صاحب تاسو مهرباني وکړئ. پوښتنه مې جنرال صاحب شرمت کریمي ته راجیده که چیرې دواړه خواوې له ځینې اختلافي مسایلو تیر نشي او په خپلو شرطونو او غوښتنو باندې کلک ودرېږي، نو دغه ناسته به دغه ناستې پایله به څه وي؟ آیا پایله به مثبتې کومه نتیجه به ورکړي او که نه؟ مننه کور ودان. مخکې له دې نه چې کریمي صاحب ځواب ورکړي د کیهاني پوښتنې ته به مولوی صاحب ځواب ورکړي. مولوی صاحب کیهانه سوال کردن که در دور دوم آماده از دست دادن کدام ارزشتان هستین؟ جمهوریت، دموکراسی؟ حال شما برشان بگوین که آماده هستین کدام ارزشتان از دست بدین، همچنان تعدیل قانون اساسی؟ من فکر میکنم که ما در یک موقعیت بسیار خوبی قرار داریم. فرصت های خوبی پیش آمده. از یک طرف هیئت ما فضل خدا با آمادگی های عام و تامی که دارن انشالله وارد خواهد شدن. از طرف دیگه حمایت و پشتیبانی مردم خود عملا داریم در رابطه با مسئله صلح. اجماع منطقوی را داریم در حمایت از روند صلح، اجماع بین‌المللی داریم در حمایت از روند صلح. بنابراین با قوت گفتم میتونم که ما با قوت وارد مبحث مذاکره میشیم و امی که اگر احیانا به بنبست مواجه شیم چه خواهد کردیم دیگه اصلا امی تصور میره ما نمیکنیم. ما نیت داریم، تصمیم داریم، اراده داریم که ان این کاروان رو به یک جای برسانیم و حتما یک پیام مثبت، یک نوید خوشی را در رابطه با صلح و امنیت شهروندان خود به مردم افغانستان داشته باشیم. امی که اگر احیانا ناکام شدیم چه خواهد شد امور اصلا سرش بحث نمی کنیم.
موضوع در مورد از دست دادن در رابطه با مسئله ارزش ها من فکر میکنم آنچه که به ما ارزش از او به طرف مقابل هم به طالبان مو ارزش هستند. اما سه موردی را که دوست عزیز ما گفتن تا هنوز قبل از وقت است که ما رویش تبصره بکنیم که ما این از دست میدیم یا از دست نمیدیم. ما با قوت وارد بحث میشیم، با قوت این مسائل مطرح میکنیم و مطمئن هستم که طرف مقابل نیاز این موارد و سایر مواردی را که ارزش دارن و برای مردم ما مهم است حتما او را مد نظر میگیرن. مطمئنا همراهشون به پیش میرویم. مسئله از دست دادن و مسئله به دست آوردن مطرح نیست. مسئله مصالح افغانستان از مسئله منافع افغانستان از مسئله ارزشی هم مربوط به ما میشه، هم مربوط به او میشه، هم مربوط به مردم افغانستان میشه. من مطمئن هستم که در این راستا ان شاء الله بحثایی را امروز دوستان می داشته باشیم و در این راستا موافقتایی را خود داشتیم. مسئله از دست دادن اصلا فعلا مطرح نمی کنیم و تصمیم بینه داریم که آنچه که نزد ما و نزد مردم افغانستان و نزد طالبا باید نظام ارزشی باشه یا موارد ارزشی باشه ما او را از دست بدیم. بله بسیار زیاد تشکر. کریمی صاحب، د افغانستان اسلامي جمهوریت وایي او تیرو شلو کلونه وایي چې له جمهوریت نه تیریږي. د طالبانو امارات وایي چې دوی له خپل امارات نه تیریږي. په دې ډول هغه عملي لارې څه ده چې یو منځلاره یو په منځ کې داسې یو حل لاره پیدا سي چې دواړه خواوې د خپلو غوښتنو نه تر یو حده تیر سي او حل لاره ورته پیدا سي. اندر صاحب د تاسې د پوښتنې په ځواب کې او د مولوي صاحب د خبرو په ادامه موږ باید یو شي ته اشاره وکړو چې موږ تاسې په یو حساب 20 کاله په یو حساب 41 کاله په جنګ کې یو. په دې جنګ کې موږ ډېر ځورېدلي یو، فقر مو لیدلی دی، بېچارهګي م لیدلې ده، تلفات مو ورکړي دي، ځوانان مو له لاسه ورکړي دي. نو اوس چې د سولې خبرې شروع شوي دي دا یو امیدواري ده، دا امیدواري باید له لاسه ورنکړو. نو د دې لپاره زما پیشنهاد او وړاندیز ټولو وطنوالو ته دا دی چې هیڅ وخت منفي جهت ته حتی فکر مو نه کړي. همیشه باید موږ خوشبینه اوسو او د خوشبینۍ خواته فکر وکړو. یعنې په دې مصالحه کې د دې سولو په خبرو کې باید موږ همیشه حوصله مندي او تحمل ولرو. شاید زموږ د کمیسیون غړي یا پلاوی چې هلته ځي شاید کله کله به یې ترخې خبرې هم اورېدلې وي، باید دوی د دې حوصله ولري. او تر کومه ځایه چې زه معلومات لرم دا ټیم چې جوړ شوی دی واقعا یو ملي ټیم دی. په دې کې هر څوک منعکس شوي دي. په دې دې څوک سوال نه کوي چې دا ټیم ضعیف دی یا دا ټیم کمزوری دی یا دا ټیم کې ښه خلک نه دي کې پوه خلک نه دي کې. یعنې هر ګروپ او ډله او قشر چې تاسو فکر وکړئ په دې کمیسیون کې شته. نو موږ باید په دې کلک ودرېږو چې حوصله ولرو او خبرې یو ځای ته ورسوو. نو که خبرې ځای ته ونه رسوو خو 20 کاله جنګ دی، جنګ به دوام لري او د جنګ پایله څه شی ده؟ تباهي، بربادي. او په دنیا کې په تاریخ کې که تاسې د جنګونو تاریخ وګورئ ډېرو ورونه خویندې به د تاریخ مشتاق وي، تاریخ به مطالعه کوي. هیڅ جنګ په جنګ نه دی پای ته رسېدلی. همیشه د جنګ پای او آخر سیاسي خبرې دي او سیاسي جوړښت دی او سیاسي په اصطلاح پرېکړې دي. نو بناً موږ خوشبین یو او د دې کمیسیون شاته باید ودرېږو، د دې پلاوي شاته پلاوی حمایه کړو تر څو چې په خپلو خبرو کې موافق شي. د جنګ خبره باید ونه کړو. اما جنگ که تحمیلیږي نو هغه کومه بله لار نشته غیر له دې نه چې جنگ دوام وکړي. بله ډیره زیاده مننه. بانو سرابی میخواستم در این مورد تبصره کوتاهی از شما داشته باشم. امکان از این وجود داره که بین هیئت مذاکره کننده جمهوری اسلامی افغانستان و هیئت طالبان وجه مشترک با وجود بیاید؟ فعلا قسمی که معلوم میشه جمهوری اسلامی افغانستان از جمهوریت تیر نمیشه و طالبان از امارات و عضو هیئت مذاکره کننده افغانستان آقای حفیظ منصور گفته بودند که در این دور بحث سر تقسیم قدرت خواهد بود. صحبت های آقای منصور برای خودشان میگذاریم، خودشان جواب بتن در این مورد. منتها معلوم دار تفاوت دیدگاه وجود داره. اگر تفاوت دیدگاه وجود نمی داشت در دو طرف میز مذاکره نمی بودیم. من این گپ
برای خود طالبا هم در این روزهای آخر گفتم سر یک موضوع یک تفاوت وجود داشت. گفتم تفاوت دیدگاه وجود داره، ما باید بپذیریم تفاوت دیدگاه را و به او احترام بگذاریم به دیدگاه هر کس. به عوض از اینکه تفنگ صدای خود بلند کنه باید قلم صدای خود بلند کنه و با هم صحبت کنیم. این تفاوت دیدگاه را باید حل کنیم. امکان داره که در جریان معلومدار ارزش هایی که بر ما ارزش است ما را تشویق نکنیم که از ارزش ها بگذاریم. خواهر عزیز ما پیشتر پرسان کردن و جمهوریت هم دموکراسی و حقوق بشر و حقوق زنان اینها ارزش های هستند که ما بر از او قربانی دادیم و چطور میتونیم که این تفاوت دیدگاه را به هم نزدیک کنیم و این در اثر گفتگو و مذاکره میشه. مذاکره به خاطر زمین است که ما این تفاوت ها را از بین ببریم و با هم نزدیک بسازیم. خب یک گفته که است که نه سیخ بسازه و نه کباب، اما تو یک راه حل پیدا خواهد شد. خب این روی میز مذاکره میتونه که ما را راهنمایی کنه. پیش از پیش ما نمیتونیم در این مورد قضاوت کنیم که راه حل چی است و اگر این کار ما شخصا از طرف شخصی خود این کار بکنیم اشتباه است برای ما، به خاطر از اینکه ما یک تیم هستیم، ما یک گروه هستیم، ما یک هیئت هستیم، به صورت مشترک تصمیم میگیریم، فردی نمیتونیم در این مورد تصمیم بگیریم. بسیار زیاد تشکر. د آزاد جرګه د بی بی سی او ملي رادیو تلویزیون ګډه خپرونه تاسې لیدونکي او اوریدونکي است. د آزاد جرګې خپرونې ته به دوام ورکړو. دلته زه په سکرین کې ګورم چې ډیری کسان لاسونه یې پورته کړي دي او پوښتنې لري. خب میریم به بدخشان، پامیرات بدخشان. از دورترین نقطه افغانستان از بانو شکریه میشنویم. بانو شکریه بفرمایید. سلام به شما، سلام به مهمانای عزیز. شکریه هستم از پامیر. این واضح است که به خاطر مذاکرات نتیجه بدهد باید هم طالبان و هم حکومت در برابر همدیگر تمکین کنند، انعطاف نشان بدهند. حالا سوال من این است که پیش از این هیئت ریاست جمهوری اسلامی افغانستان به دوحه بره و معلوم شود که در برابر کدام خواست طالبان گذشت باشد. این گذشت باید بکنند. خب بسیار زیاد تشکر. تا جای بانو سرابی هم جواب دادن، اما میخوایم تبصره مولوی صاحب هم داشته باشم. مثلا در مورد تمکین و انعطاف آمد و که هیئت این بار در مقابل کدام خواست طالبا اینا راضی میشن. همچون من فکر میکنم مواردی که شامل اجندا شده از طرفین، اگر آدم ما را به 3 کاتگوری تقسیم کنم، مواردی هستند که تقریبا موارد مشترک گفته میتونیم. هم وا در اجندای خود آوردین، هم ما در اجندای ما آوردیم. توافق رویشون بسیار آسان است. موارد مشترک مواردی است که طبعا هم وا را خواستین، هم ما وا را خواستیم. روی نقاطی هست که بدون از اینکه چیزی رو از دست بدن، چیزی رو ما از دست بدیم، حتما امرایشون به توافق میرسیم. مواردی بسیار جزئی هم هست که میشه که او را وام نادیده بگیرن در جریان بحث، ما هم نادیده بگیریم. موارد بسیار جزئیه که طبعا در مویچی آمده، در شمارش در عدد 21 یا 24 که در اجندا از او هست، قابل هست به خاطر مصالح علیای کشور میشه که آدم او را نادیده بگیره. مسائل جزئی، مسائل دیگه غیر ضروری و مهم. اما مواردی هم هست که برای ما مهم است و مواردی هم هست که برای از او مهم است. اونم نقطه است که باید ما امرای طالبا رویش بحث بکنیم، رویش استدلال بکنیم. آنچه که به نفع ما از به نفع مردم افغان، ما که میگیم یعنی مردم افغانستان است که مشمول حال از وام میشه و وام مشمول ما هستن. چطور مثلا چی مواردی؟ به طور مثال منافع افغانستان، مصالح علیای کشور، داشتن یک نظام همه شمول که وام میگوین ما میگوییم که همه شمول و تعبیر میکنن به همه شمول، ما امور تعبیر میکنیم به جمهوریت. خود تا مادامی که همه شمول نباشه جمهوری نمیشه، تا مادامی که این اما روی روش هایش طبعا دیدگاه ها متفاوت میباشه. روی از بحث میکنیم، تا جای وا قناعت میکنن، تا جای طبعا ما قناعت میکنیم. اگه قرار باشه با طالبا پیش برویم، خب طبعا گذشته‌های هم باز میباشه، اما در اصول شاید به اون پابند باشه. ما در روش ها میشه که آدم یک مقدار تغییرات یعنی به 3 کاتگوری موضوعات که آدم تقسیم بندی بکنه. من فکر میکنم ما را بسیار به سهولت با آسانی ما را میرسانه به هدف. این تو در مجموع بگوییم کدام موارد ما قبل از اینکه حال وارد مذاکره شیم ما از دست میدیم، نه یا بالای کدام موارد و خط سرخ ماست که دیگه به هیچ صورت وقتی که اگر ما خط سرخ قائل شیم خب به بحث دیگه ضرورت نیست ما بریم به بحث بکنیم. پس بنان ما کدام خطوط سرخی داریم که قابل بحث نباشه، بنان ما
نه ایره داریم که از این لحظه آماده باشیم به اینکه ایره نادیده میگیریم، یک ارزش ما را یا یک مورد کاملا نادیده میگیریم. خب وقتی که نادیده میگیریم خب چرا بحث میکنیم؟ یا وقتی خط سر داشته باشیم چرا امرشان بحث بکنیم؟ پس بنابراین مواردی هست که رویش ان شاءالله از نگاه کلیات توافق داریم، مواردی هست که میشه که جزئی و موارد کوچکی که دو طرف رو اجالتا بگذارند به بحث‌های بعدی و مواردی از قابل بحث که هر دو طرف روش توافق بکنن. بسیار زیاد تشکر. دو پوښتنې به پله پسې راواخلو. نورستان ولایت بلارسول اغل شاهدین به واورو. اغل شاهده تاسو چې ماسک تړلی ده تاسې مهرباني وکړئ ستاسو اندېښنه یا پوښتنه څه ده؟ مذاکرات دوهم پړاو کې طالبان وایي لومړی باید خبرې د نظام په اړه وشي، خو حکومت وایي مذاکرات پیل کې باید په اوربند خبرې وشي. دې کې زما پوښتنه دا ده چې دا رقم مذاکرات به نتیجه ولري؟ یوه بله پوښتنه به راواخلو. به فاریاب میریم و از بانو ناهیده مشنویم که در فاریاب قالینباف هم هستند. نتیجه دور اول مذاکرات قتل خبرنگاران و همچنان قتل فعالین جامعه مدنی بود. نتیجه دور دوم مذاکرات قتل کدام گروه ها خواهد بود؟ میخواهیم به این سوالان پاسخ داده شود. بسیار زیاد تشکر. پیل که غواړم له کریمي صاحب نه واورم. کریمي صاحب بیا هم د جمهوریت او د امارات خبره وسوله وای په دا ډول په دا خبرې یوې پایلې ته به ورسیږي. حیا خورې لکه څنګه چې مولوي صاحب وویل دغه اختلافونه چې د طالبانو او د حکومت ترمنځ موجود دي کیدای شي چې موږ تاسو په کټګوریو جدا کړو. مثلا هغه کټګوري چې ډېر عادي په سپاو او په اسانۍ سره د دواړو خواو توافق پرې راځي او هغه چې یو څه جر و بحث غواړي لکه امنیتي قوتونه باید څه رقم وي او هغه چې اساسي ټکي دي لکه امارت وي که جمهوریت وي. نو دا خو مخکې مولوي صاحب اشاره وکړه چې که موږ ووایو چې سور خط نو جلسې او خبرو مذاکراتو ته ضرورت نشته. د مذاکراتو اصلي هدف هم دا دی چې په هغې کې لکه انګریزان چې وایي ګیو اینډ ټیک موږ تاسې ورکړه راکړه دا پکې حتما مد نظر نیول کیږي. حتی که موږ په یو کلي او ولس کې یوه جرګه ولرو یو معامله وي په یوه کلي کې د دوو قومونو ترمنځ یو جنګ وي د دې په مصالحه کې کله چې مشران غږیږي دواړو خواو به یو څه به یو تیریږي یو څه به بل تیریږي یو څه به یو ګټي یو څه به بل ګټي. نو په دې کې به دا شی همیشه مد نظر نیول کیږي او که دا نه وي نو هغه جلسه نه شوه سوله نه شوه مذاکره نه شوه. نو بنان په مذاکره کې به خامخا حوصله مندي وي وخت به ډیر نیسي جار و بحث به وي تر څو چې وي نتیجې ته کریمي صاحب دغه بله مسله چې اغلې سرابي مو ویل چې د دوی هغه اجنډا لپاره چې کوم نوملړ دوی وړاندې کړی ده اوربند هغه د نوملړ په پیل کې ده د طالبان په نوملړ کې اوربند بیا په پای کې ده په دا ډول به دوی نتیجې ته ورسیږي. عرض کوم موږ تاسې اوربند ته ولې اولویت ورکوو؟ په سترګو یې وینو چې بېګناه ملکي ځوانان سپینګیري ښځې خویندې هره ورځ د کوڅو په سر باندې په کورو کې د مرمیو په واسطه له منځه ځي مري بېګناه نه په جنګ کې دي نه په یونیفورم کې نه سلا ورسره ده. بنان موږ ته اوربند اولویت لري دا د خلکو غوښتنه ده د ملت غوښتنه ده. نو په دې اساس موږ ته اولویت لري. ولې طالب ولې اوربند په آخر کې نیسي؟ ځکه طالب داسې فکر کوي چې که زه اوربند وکم زه نور ختم شوم زه نور هیڅ شی نه یم. ځکه د طالب عقیده زما په نظر د طالب عقیده په توپک ده په مرمۍ ده په جنگ ده او د جنگ له موقف نه دی مذاکره کوي مصالحه کوي. ولې تر ډېره حده یعنې د زور خبرې دي مګر دوی هم په مرور زمان مجبور دي چې غاړه کیږدي مذاکرې ته د نړۍ فشار لاندې د منطقې د سیمې د خلکو د فشار لاندې دوی دې ته آماده شي چې له ډېرو غوښتنو نه صرف نظر وکړي او دوی هم بالاخره دې ته راشي چې دا ملت خو دوی پورې مړه لري دوی خو هم د دې ملت خلک دي نو د خپل خلکو په وژلو باید دوی ځان تورن نه کړي. نو بالاخره زه په دې متیقن یم چې داسې وخت به راشي چې دواړه به په دې سلا شي چې ورباندې وشي. دا زما عقیده ده کلکه. مننه کورودان.
بانو سرابی ناهیده میگه نتیجه دور اول مذاکرات صلح قتل خبرنگاران و فعالان مدنی بود. این بار نتیجه دور دوم مذاکرات چی خواهد بود؟ ما درک میکنم و نه تنها ما بلکه تمام اعضای تیم مذاکره کننده مشکل افغانستان و درد مردم افغانستان، آنچه را که در افغانستان میگذره و روزانه خون بیگناهان ریخته میشه، این ما درک میکنیم. همچنانه که جناب کریمی صاحب گفتن، واقعا به خاطر از این است که ما آتش بس در صدر آجنده خود قرار داریم، یعنی در بلندترین، در اولویت اول است. معلومدار ایره نمیتونیم و از مردم خود و از هموطنان خود خواهش ما است که این قسم مقایسه نکنن که نتیجه دور اول قتل خبرنگاران بود. قسمی که جناب لوی دستی صاحب گفتن که طالبا میخواین به این رقم سر ما فشار وارد کنن، پس به این رقم به اصطلاح تعبیر نکنیم یا مقایسه نکنیم که نتیجه دور اول قتل خبرنگاران بود. متاسفانه 40 سال است، 41 سال است که ما این درد تحمل میکنیم و باید برش یک راه حل سنجیده شود و راه حل غیر از صلح کدام راه حل دیگه نیست. یعنی با توسط تفنگ، توسط ادامه جنگ ما نمیتونیم که به خوشبختی برسیم. پس باید راه حل پیدا شود و او راه حل صلح است. بله، خب بس دوام میتیم و میریم به سوالا. لغمان که انجینر دواجان پښتنه مې تاسو ده چې خوري په دغه کې چې کومې د خوري خبرې اترې دوم دل پیلېږي د دې لپاره افغان حکومت خپل استازو ته تغیر ورکړی دی او کنه او دغه استازي و دومره صلاحیتونه ولري او دوی استقلالیت لري او کنه او د دوی دغه بدلون به دومره موثر تمام شي کور ودن. مننه. یک سوال دیگر را میگیریم. بی هوا از کابل. یکی از خواسته های عمده مردم ما این بود که باید تغییر در ترکیب هیئت مذاکرات صلح باید ایجاد شود. این کار نشد و فعلا مردم خیلی ناامید شدن، هم از دولت و هم از طالبان، چون نه جان و نه فکر نظرشان به طالبان و خود حکومت ما ارزش دارد. آیا این بار کدام اهمیت برای نظر و اهمیت جهانی مردم ما در نظر گرفته شده است و یا خیر؟ و سوال دوم این بود که هدف مذاکرات آرامش و ایجاد صلح و امنیت است و یا ادامه این خشونت ها که در جریان دور اول مذاکرات ما خیلی از انفجارات و حالت امنیتی خیلی خوب نبود. تشکر بسیار زیاد. میخوایم به سوال خروت صاحب مولوی صاحب جواب بتن، بعدا باز برنامه را پیش میبریم. مولوی صاحب خروتی صاحب لغمان پوښتنه وکړله چې داسې ګنګوسې وي چې افغان پلاوي کې به عدلون او بدلون راځي او دوی څومره صلاحیت لري، عدلون او بدلون راغی یا نه؟ د هیئت په اړه باندې مونږ ناستې درلودو، کمیټې رهبري 2 ورځې ناستې درلودو. پرون هم زمونږ د 15 کسیز هیئت چې د کمیټې رهبري د مشورې په اساس باندې ایجاد شوی او پرون هم زمونږ خبرې وې. مونږ لګیا یو چارچوب جوړوو یا اقلا یو راهکار جوړوو دغه هیئت دپاره چې هیئت هلته لاړ شي د صلاحیتونو سره هلته کې هغوی تصمیم ونیسي، ځکه چې که هیئت خپل استقلالیت ونه لري، که هیئت خپل صلاحیت ونه لري، بیا هیئت څه نشي کولی. نو د دې وجې نه زمونږ کوشش او زمونږ هلې ځلې په همدغه باندې ده چې هیئت زمونږ دغه هیئت یعنی په قوت سره لاړ شي او آمادگی سره لاړ شي او خپل صلاحیتونو سره لاړ شي تر څو چې نتیجې ته ورسېږو. اما د تغییراتو خبره ده، زه وایم چې اوس تغییرات ته موږ ضرورت نه لرو، ځکه چې زموږ دغه هیئت ده، کاري هیئت ده، اما موږ تصمیم نیولی ده چې دغه هیئت د غوندې تخنیکي لحاظ له غوندې کومک ورسره وکړو. کمیټې رهبري کې فیصله شوې ده چې د علماو یو کمیټه به جوړیږي چې هغوی سره به همکاري کوي، د حقوقدانانو به یو کمیټه جوړیږي چې هغوی سره به همکاري کوي، همدغه شانتې د امنیتي او د نورو څانګو کې هم دغه شان د کمیټې جوړیږي چې وختاً فوقتاً هغوی سره په تماس کې هغوی سره به همکاري کوي تر څو هم د ترکیب هغه چې کوم مشکل دی هغه ترکیب نور هم پیاوړی شي او قوي شي او کلک شي او هم د محتوا د لحاظه هم هغوی سره کومک وشي. پس د تغییراتو په ځای باندې چې موږ په هیئت کې تغییرات راوړو، موږ زموږ پروګرام دغه ده چې همکاري وکړو،
اعتماد ور باندې وکړو په هیئت باندې او صلاحیتونو ته هغوی ته وسپارو تر څو چې هغوی وکولی شي چې ښه په ډاډه او په زړه د اخلاص هغوی مخکې لاړ شي. هر ځای چې هغوی ضرورت احساسوو طبعا د شورای عالی صلح د رهبري سره هغوی په تماس کې دي. انشاءالله زموږ همکاري به ورسره وي، زموږ د تعاون به ورسره وي، د نظام جمهوریت اسلامي افغانستان تعاون او همکاري به هغوی سره وي. انشاءالله په همدغه مرحله کې موږ تغییرات ته ضرورت نه لرو، همکاری ته ضرورت لرو چې موږ هغوی سره همکاری او وکړو. ملاتړ ته همدارنگه. در این قسمت برنامه ما یک رایگیری کوتاه از اشتراک کنندگان جرگه آزادی BBC میکنم. نظرخواهی البته اگر شما از ترکیب و کارکرد هیئت جمهوری اسلامی افغانستان رضایت دارید کارت سبز و اگر رضایت ندارین کارت سرختان بالا کنین که چیرې تاسې د افغانستان اسلامي جمهوریت پلاوی له جوړښت او د دوی له کړنو او فعالیتونو څخه راضي یاستئ نو شین کارت که راضي نه یاستئ سره کارتونه پورته کړئ چې موږ یې وګورو. خب همتان کارتایتان را بلند کنین که درست ما اینجا ببینیم. خب تقریبا زیادتر اشتراک کنندای ما کارت سرخ بلند کردن به جز از 3-4-5 نفر که کارت سبز بلند کردن. در این قسمت مولوی صاحب گفتند که هیئت نیاز به حمایت دارد. بانو سرابی سوال اخیری که پرسیده شد بی هوا از کابل بود. خب اینا نگرانی داشتند که در مورد آتش بس که آتش بس ها یا در این دور خواهد شد یا می کشت خون امو دوام پیدا خواهد کرد. پیش از اینکه به این سوال برم ما یک سوال مخصوص آدمی برادر ما که از وردک است رحمان الله خان باز خواد داشتم حتما در آخر برنامه است. بعد از اینکه از کلگی نمیتونم سوال کنم کسایی که کارت سرخ دارن یعنی چرا راضی نیستن؟ به خاطر از اینکه اول خب ببینین ما در مقابلتان من حیث یک عضو هیئت استاد هستم، اگر شما حمایت نکنین واقعا کمر ما را شما مردم در دوحه بسته میکنین. معلومدار در اینجا در حقیقت ما را متزلزل میسازن، در حقیقت ما را ضعیف میسازن، در حقیقت امو روحی ما را شما خرد میسازن. بیاین در افغانستان کوشش کنیم که همدیگه خود کمک کنیم، تعاون کنیم، همکاری کنیم، همدیگه خود حمایت کنیم. این دلیل از این که چرا از هیئت راضی نیستن؟ حتما جوابتان میدید در آخر برنامه. این واقعا یک مشکل کلان است. به خاطر از اینکه وقتی که خودم نبودم گویا که هیچ کس دیگه باید نباشه. تا جایی که ما همین مشوره را انجام دادیم تو در نظر گرفته میشه کسی که راضی نیست یا نه که خودم چرا نیستم. ببخشید در رابطه با هدف خواهر ما بی هوا جان گفتن معلومدار ما قسمی که بارها تکرار کردیم به فکرم که ما و لوی درستی صاحب کریمی و اردوی ما تکرار کردیم که طالبا به خاطر موفقیت خود، به خاطر از اینکه دست بالا در میز مذاکره داشته باشند، به خاطر که نعمت و حمایت شما مردم از ما بگیرن که کارت سرخ بالا کنین اونا به خشونت متوسل میشن. اما جواب ما برشان صلح هست و غیر صلح راه دیگه نیست. اگر راه دیگه وجود داشته باشه ما به مو راه متوسل میشیم. معلوم دار که ما نمیخواهیم که خشونت در افغانستان افزایش پیدا کنه و از طرف دیگه آتش بس یک طرفه معنا هم نداره. ما نمیتونیم که یک طرفه آتش بس اعلان کنیم. این باید دو طرفه باشه، هر دو طرف به توافق برسه تا آتش بس شوه و جنگ ختم پیدا بسیار زیاد تشکر. کریمی صاحب تر دې دمه چې د خبرونې ګډونوالو څومره چې پوښتنې وکړلې یو ډول د دوی په پښتنو کې اندېښنې دي دا چې په دې د خبرو په دې نوي پړاو کې به ورباند وسي او نه وسي دا تاوتریخوالی په دغسې دوام کوي تر ډېره خلک اوس دې ته اندېښنه لري. ما در مقابل سوالشان ما تو خدمت عرض میکنم مثل که در اول ابتدام گفتیم ما باید حوصله‌مندی داشته باشیم. یکی تیم مذاکراتی خود را تقویه کنیم، از حکومت خود دفاع کنیم. حکومت خود ما رای دادیم، خود ما او را انتخاب کردیم، باید از او دفاع کنیم، پشتوانه داشته باشیم در مقابلشان. اگر ما حمایت نکنیم چنانچه دکتر صاحب وزیر صاحب فرمود که یک نماینده کمیسیون اینجا است متزلزل میشه، فکرش خراب میشه، طبیعی است که کمیسیون هم به این ترتیب مایوس میشه وقتی که مردم نظر منفی بده. ولی ما دلیل منفی را که چرا مردم دلیل منفی میته ما بازم با مو گپ اولی خود برمیگردیم که دولت باید یک پروگرام اطلاعاتی داشته باشد در مورد مصالحه و سایر مسائلی که به ارتباط داره. اگر ما
از طریق پروگرام اطلاعاتی مردم را خبر بسازیم. مردم بعد از او فکر کرده میتونه، یک تحلیل خوبتر کرده میتونه و بعد از او تصمیم گرفته میتونه. حالا بسیاری دوستایی که اینجا کارت سرخ بالا کردن، ما حدس میزنم که بسیاری از نداشتن معلومات، عدم معلومات اینا تیم رد کردن یا شکایت کردن. فقط دلیلش بخبری است. البته رد نکردن، تنها ناراضی بودن. بناهن اگر ما معلومات داشته باشیم، همگی در هر جای اطلاع داشته باشن که کمیسیون چی میکنه، حکومت چی میکنه، ما متیقن هستیم که کارت سبز جای کارت سرخ خواهد گرفت. دومی که طالب چرا جنگ میکنه، چرا خشونت به وجود میآید، ما قبلا هم خدمتتان عرض کردیم طالب به جز جنگ مسائل دیگری را نمیفهمه و مسائل دینی را هم همونطور که در مغزشان پیچکاری شده از نظر یک مفکوره سیاسی، در حالی که الحمدلله کل ما مسلمان هستیم، مساجدی که داریم، علمایی که داریم، بهترین نمونه مثالش مولوی صاحب عطاالله سلیم است که ما از ابتدای پیروزی دولت اسلامی یا مجاهدین شخص مولوی صاحب میشناسیم، حتی همکار بودیم در وزارت دفاع، میشناسیم. عالم زبدست و همیشه درای خدا و درای خدمت با مردم همیشه واس کرده. علمای داریم که همیشه مردم ما را به راه راست راهنمایی کرده. از فامیل ما راهنمایی مذهبی و دینی داریم. بنان باید اسلام را که طالب تبلیغ میکنه او ما را باید گمراه نسازه، ما را متردد نسازه. الحمدلله کل ما مسلمان صادق هستیم، مسلمان به اصطلاح با عقیده هستیم، سر عقیده خود محکم استاد باشیم. خشونت شاید دوام کنه، خشونت تنها ما سر طالب دست خود پاک نمی کنیم. شاید گروپای باشه، اشخاص باشه که جهت بدنامی مذاکرات طالب و حکومت کار را بکنه به خاطر منافع خود که ایره متضرر بسازه. یک گروپ سوم باشه، یک مملکت باشه که ظاهرا با ما دوست ولی در باطن هدفش عدم مصالحت در افغانستان باشه. بنان بسیار مسائل است که اینجا گنجایشی بحث نداره که ما سر جهت سیاسی مسائل صحبت کنیم که در منطقه در جهان کی طرفدار ماست و کی مخالف ماست، کی کدام هدف داره. بسیاری همسایه های ما اهداف شخصی خود داره، منافع خود را در مصالحه ما میپاله. اگر منافع از وا دیده نشوه طبیعی است که تخریب میکنه. ما باید همه ای گپا را مد نظر داشته باشیم. مننه. در این قسمت برنامه نوآوری داریم که سوال از مهمانای عزیز برنامه و جواب از مردم خود بود. بانو سرابی اول شما بفرمایید. گرچه سوال ما ای خود بود که دوستای از وضعیت که میبینم ما شدیداً به صلح اجتماعی ضرورت داریم. در بخش صلح اجتماعی بعد از مذاکره، یعنی در پس از مذاکره چقدر کمک کرده میتونن؟ معلومدار سوال دیگه معمی بود که چرا ناراض هستن اگر یک نفر جواب بده. آقای ابراهیم حکیمی از بادغیس شما بفرمایید. با سلام و عرض ادب خدمت تمام بینندگان رادیو ملی و همچنین رادیوی BBC و مهمانان عزیز شما. ما کو امی که شما بگفتین ما کسانی بودیم که به همین دولت اعتماد داشتیم. اعتماد به خاطر ازی بود که ما با همه خطرات قبول میکردیم پای صندوق به همین دولت ما رد میشد. اما امروز ما با اون خطرات قبول کردیم، پای صندوقای رای رفتیم، کلانا و بزرگای خود انتخاب کردیم. حالا سوال من باز اینه. نه سوال شما ما آمد. نه حکیمی صاحب، بانو سرابی از شما سوال داره کمی صلح اجتماعی چقدر مؤثر تمام خواهد شد؟ خود شما مردم چی خواد تانستن در این قسمت؟ یک هیئت دارین و خود دوها گپ میزنه، شما چی میکنین؟ ما دیگه چیزی از دست ما نمیاد که ما باید کاری بکنیم. ما به کسانی که نماینده‌های ما به دوحه میرن ما منتظر اوزیم که وا چی کار میکنن. این نباید سوالی که از ما پرسیده شده، این سوالیه که ما باید از نماینده‌های خود بپرسیم که شما به دوحه میرین
برای ما ملت چی میکنین؟ بله. ما ملت باید به کجا بریم، به کدام طرف بریم؟ این مشکلات هایی که به سر ما آمده. زنده باشین. تشکر. از رحمان الله از میدان وردک شما سوال داشتین که چرا از هیئت اینا رضایت ندارن. اینا جوابتان رحمان الله صاحب له وردګو نه سرابي صاحب مخکې پوښتنه وکړله چې ولې تاسې مرکچي پلاوي نه خوښ نه یاستې، راضي نه یاستې، هغه دلیلونه یې ووایي. خو د دوی نه خوښ نه یو ځکه لومړی پړاو مذاکرات چې تېر شول د هغو هېڅ نتیجه لاسته رانغله، اما جګړه زیاته شوله، هدفي وژنې زیاتې شولې، هېڅ دویم پړاو به یې هېڅ څه نتیجه ولیدې چې لومړي پړاو یې نتیجه ونه لرله. ځکه موږ نه اعتراض یو. کور ودان. مولوی صاحب تاسو مهربانی وکړئ شما سوالی داشته باشین یکی از اشتراک کننده شما انتخاب کنین گپ دلتان است با اونا بگوین. ما به جناب آقای عبدالفتیح از هلمند که زما غږ اوري زه د هغه یو سوال لرم او هغه ده چې په همدغه شرایطو کې چې تاسو قرار لرئ په هلمند کې بد امني ده او هلته کې جګړه ده او څو کاله وشو چې هلته کې خلق زوریږي او خلق کړاوونو سره مخامخ دي. آیا په غیر د دې نه چې موږ د صلح دپاره هلې ځلې وکړو او هیئت ولیږو قطر ته او اجماع ملي جوړه کړو او اجماع منطقوي جوړه کړو او اجماع بینالمللي جوړه کړو او په طالبانو باندې فشار راوړو چې جنګ ته توقف ورکړي او جنګ ودروي او آتش بس ته لاړ شو، یو بل وزغمو، یو بل تحمل کو، یو بل سره د ورورۍ په فضا کې لاړ شو، نظام جوړ کو، حکومت جوړ کو، اوربند وکړو. په غیر د دې نه تاسو چې په هلمند کې تشریف لرئ آیا کوم بل لار تاسو وینئ یا بل لار تاسو ته داسې ښکاري چې د صلح لار نتیجه نه ورکوي، یو بل لاره مشته دی چې موږ هغه طرف ته لاړ شو یا نظام هغه طرف ته لاړ شي؟ عبدالفتیح له هلمند نه مهرباني. بله صاحب تاسو ته او ستاسو تخنیکي همکارانو ته او د جرګې ټولو ګډونوالو ته السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. ستاسو ته د ښه او نیکمرغه ژوند په هیله باندې تاسو سوال وکړئ چې غیر له جګړې څخه او یا غیر له صلح څخه بله کومه لاره هم شته؟ نه خیر. که سل کاله جنګ وشي که لس کاله جنګ وشي د قومونو په مابین کې یا د کورنیو په مابین کې یا د وطنونو او ملتونو او هیوادونو په مابین کې آخر پای به هم سیاسي تفاهمات وي او دا سیاسي تفاهم نه بغیر، سیاسي روغې جوړې نه بغیر، یو د بل له زغملو نه بغیر او د خپلو شخصي منافعو څخه د تېرېدنې نه بغیر او د ملت د ځورېدلي ملت اما المنفعه ګټو او ملي ګټو، ملي شتمنیو ته، ملي ارزښتونو ته، ملي حیثیتونو ته، ملي شخصیتونو ته چې نظر ونه کولی شي، نو موږ ناامیدي د هېوادوالو د ملتپالو یا د ملت یا د عموم ملت یا د افغان ملت ناامیدي په دې کې ده چې کومې خبرې چې روانې دي جریان لري، ناامیدي په دې کې ده چې ولې په فرمایشاتو باندې دي، ولې په تګ او راتګ باندې دي، ته ولاړ شه او زه راسه، ولې یو طرف او بل طرف په فرمایش باندې هلته لاړ شه دلته راسه، خبرې په ټپه ودرېږه او یا خبرې د بندو دروازو تر شا او دلته په هېواد کې جنګ ته سختیا او شدت وربخل لکه مخکې چې جناب محترم مولوي صاحب وویلې چې او یا جناب محترم په ډېر ادب او احترام سره کریمي صاحب وویلي مننه. کور ودان فتیح صاحب د مقابل لوري کوم عقیده چې ده او یا د دوی تکیه چې ده یا باور چې ده هغه په جنګ باندې ده. خو زه خپله په خپله د 40 کلنه تجربې له مخې نه یا د خپلو جهادي دورې نه را شروع تر ننه پورې چې کوم تحولات او تغیرات په دې ملک کې راغلل دا په جنګ باندې کومې نتیجې ته ونه رسېدل او بیا هم نه رسېږي او دا ناوړه ملت په دې باندې داسې ولې طالبان جنګ ته شدت ورکوي، ولې سپین لخواوې جنګ ته شدت ورکوي؟ په جنګ باندې خو د موږ که چیرې داسې وایي چې مشکلات افغانانو حل کېدی خو د 40 کال بار شوي وو، غیر جنس یو بل سره وزغمو، یو بل ته تحمل وکړو او یو بل په خپلو اشتباهاتو باندې اعترافات باید وکړو. کور ودان مننه. حاجي صاحب ډېره زیاته مننه. کور ودان کور ودان ډېره زیاته مننه. کریمي صاحب تاسې مهرباني وکړئ د زړه خبره مو پوښتنه مو یو څوک وټاکئ درته ځواب درکړي. زه هم هلمند ته ځم. زه له حاجي صاحب للي خان نه چې لږ ورسره پېژندګلوي هم لرم د تلویزیون له لارې همیشه
خبرې اورم او دی یو قومي مشر او پوه سړی دی، ښه سړی دی. زما سوال به یو څه فرق ولري. هغه دا دی چې لکه څنګه چې عبدالفتاح خان ورور ووی د جنګ که سل کله ویم د خبرو حل نه دی. غیر له دې نه چې سوله وشي، مذاکرات وشي، یو بل ته گذشت وشي، بله لار نه لرو چې جنګ ته د پای ټکی کږدو. نو بیا هم که چیرې موږ سولې ته ځو، د سولې مذاکراتو ته په اصطلاح هڅه کوو، آیا د ملي اردو او ملي امنیتي ځواکونو موجودیت، تقویت د سولې په پروسه کې څه نقش لري؟ آیا اردو دې ړنګه شي که اردو دې تقویه شي؟ په دې حق ستاسو نظر. پروردان حاجي صاحب مهرباني وکړه له هلمند ولایت نه مایک درته ولګوئ. حاجي صاحب اوس مهرباني. بله تاسو اجازه راکړئ. سعید اجازه ورکړئ حاجي صاحب خو دې وغږیږي. حاجي صاحب مهرباني وکړئ. الرحمن الرحیم. تر هر څه نه مخکې د دې برنامې اوریدونکو او مسلمانانو ته السلام علیکم ورحمة الله وبرکاتو. د افغان ولس غوښتنه د دې نوو خبرو څخه دغه ده چې اوربند ته لاره ورسي او سرتاسري صلح دایمي په ټول افغانستان کې قایمه شي او د سولې خبرو ته موږ په ښه مثبت نظر ګورو. ما سوال دا دی حاجي صاحب غوږ ونیسئ وبخئ. سوال خپله کریمي صاحب له تاسو نه سوال وکړ چې په دې وضعیت کې د ملي اردو شتون د هغوی د جناب درست است، اما اجازه خود بدین اینجا حاجی صاحب گپ میزنه، شما یک دقیقه صبر کنید. حاجی صاحب مهربانی. اردو د افغانستان یا د هر ملک چې ملي اردو د افغانستان د ملا د تیر حیثیت لري. که په یو ملک کې اردو وي د هغه په ملا به ماتې بیا به مشکل ورته پیدا کېږي او ملي امنیتي ځواکونه د موټر د انجن د ډیزل پمپ حیثیت لري. که ډیزل پمپ خراب شي بیا به ټول انجن ته تېل نه رسېږي. بله کور ودان دا خو باید په دې کې سوال پیدا نه شي چې او څه کېږي یا څه نه کېږي. کور ودان چې تاسو خپل نظر موږ ته وویل خیر اوسئ. خپرونه ختمیږي، یو ساعت مکمل د خپرونې وقت پوره شوی ده. از خانم نجیبه بشنویم از ولایت بامیان. بانو نجیبه حال شما بفرمایید. بله سلام خدمت مهمانان عزیز و شما شادیه جان. ما قبلا دکتر طبعا میدونم که طالبان به جز جنگ دیگر چیز را نمیفهمه. این ما میدونیم و همه اتباع افغانستان میدونه که جنگ افغانستان یک جنگ دینی و مذهبی نیست بلکه یک جنگ استخباراتی بوده. ولی سوال از من در ارتباطی است که در صورتی که اگر با طالبان صلح شود کدام ضمانتی برای وجود ندارد. در صورتی که اگر داره کدام زمینه ها رو میتونه پیشکش کنه و دیگر اگر چرا اگر طالبان خودش وارد مذاکرات قبلا شود اینو خودش معلوم داره که توسط گروه های قبلی و اینو بعد اینو تقویت میشه. اینا همه ما در جریان هستیم. اگر طالبان با اندیشه های 20 ساله قبل وارد دولت افغانستان شود سرنوشت حقوق بشر و دموکراسی آزادی چه خواهد شد؟ زنده باشین. بانو سرابی با جواب می سوال برنامه را ختم می سازیم. شما بفرمایید برشان جواب بدید. در موارد حقوق بشر و موارد ارزشی قبلا صحبت کردیم که موارد حقوق بشر ارزش ها را ما نباید این تشویق شویم که از این گذشت کنیم به هیچ وجه. او دستاورد است که ما در ظرف چندین سال همه ما تلاش کردیم. سوال اولشون قطع در مورد میگه چی ضمانتی وجود خواهد داشت اگر صلح هم شود جنگ بله البته در قسمت ضمانت ها در جریان مذاکره و اگر مذاکره رو به ختم شود و به اون مرحله برسیم یکی از موضوعات آجندای ما ضمانت های بین المللی خواهد بود. بله بسیار زیاد تشکر. د آزاد جرګې خپرونه هم دومره وه. په دې خپرونه کې د ملي مصالحې شورا مرستیال مولوي عطاالرحمن سلیم، د افغانستان د اسلامي جمهوریت پلاوي غړي
اغلې حبیبه سرابي او د دفاع وزارت مخکنی لوی درستیز شیر محمد کریمي مو میلمانه وو. دا چې د افغانستان د ګوټ ګوټ نه خلکو په دې خپرونه کې ونډه اخیسته وه، له دوی نه هم مننه کوم. تر بلې آزادې جرګې او تر بلې هشتګ ستاسو د زړه خبره. تاسو ټول په لویه لاس سپارم. ښه وخت ولرئ.